السلام علیکم جی سنگھ والے، طبیعت ہم خیر خیر خیریت دے الحمدللہ جی. سبا پاکستان کی دا اختر اولنے ورځ ده او د قربانی ورځ ده او ما اسپیشلی دا ویڈیو دی لپاره وکړه چې څومره زما مرګری دی، مسافران دی، فیملی سره دی، ځان لدی او په مسافرۍ کې دی. نو داغی خو نن اختر و، سعودي سره بهر ملکونو ډیرو اختر کړی دی. نو زمون مرګری دی سه دوبۍ کې دی، سه سعودي کې دی، دا هغې ټولو ته چې کوم دی زمون د اړخ نه، زمون د ټول فیملی د اړخ نه ډیر ډیر او ډیر ډیر اختر مبارکۍ دی قبول کی، او الله دې ستاسو دا قربانیان هم قبول کی، او مونږ هم انشاءالله دعاګانو کې یاد ساتي، مونږ هم تاسو یاد ساتي، الله هم خوشحاله او آباد ساته. ډیر ډیر هم اختر مبارک شه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.